نو څنګه چل دی ملګرو، زه یم ستاسو خوږ یوټیوبر حضرت ولی صاحب او تاسو ګورئ پښتو انفارم ټي وي چینل. ملګرو، مرغۍ په دنیا کې د ټولو نه ښایسته او یریدونکي انیملز دي. نو تاسو به اوس سوچ کوئ چې د دې نه به چاته څه خطر وررسیږي، خو نه په دې ویډیو کې زه تاسو ته به په دنیا کې د ټولو نه خطرناک پرندو په باره کې وایم. نو که تاسو هم داسې لس خطرناک پرندو نه ځان خبرول غواړئ نو موږ سره اوسئ د ویډیو پای پورې. راځئ چې دا ویډیو شروع کړو. دې نه مخکې که تاسو زموږ چینل نه وي سبسکرایب کړی نو داسې مزیدار ویډیو لپاره چینل ضرور سبسکرایب کړئ او ورسره بیل آیکن هم ضرور ووایئ. نو ملګرو، په دې ویډیو کې په نمبر 10 کې راځي پیټ هوای. ملګرو، نیګونی خلک د کلونو نه د دې مرغۍ نه بچ را روان دي. په کتو خو دا مرغۍ ډیره ښایسته او ډیره ساده ښکاري، خو نه بای. پیټ هوای په دنیا کې اولنۍ پرنده ده چې په کومه کې زهر موجود وي. دې کې ډیر خطرناک زهر وي. په دې پوره وجود کې او مکوخه کې زهر وي او مزه خبره خدا ده چې دا وجود زهر نه جوړوي، بلکې دې کې دا چې کم زهرله چینجو خوري او لدې چینجو نه دی وجود کې زهر جوړیږي. او کم کسان د دې شکار وږي او د دې خواړه وغواړي نه د مرګ خطر هم جوړېدای شي. ملګرو، په دې ویډیو کې 9 نمبر کې راځي بریډډ ویلچر. ملګرو، دې پرندې ته لیمرګر هم ویل کیږي. د دې مرغۍ شکل ډیر خطرناک دی. دې ته کتو سره سړی هسې هم یریږي. د دې پرندې 90% هډوکي یې خوراک دي، خو د ټولو نه خطرې خبره دا ده چې دا هډوکي په خوله کې نشي ماتولی. نو له دې د عمله د خپل شکار په خوله کې ونیسي او اسمان طرف ته اولوزي. ډیر اوچتېدو وروسته دا شکار ښکته راپرېږدي چې د دې هډوکي مات شي او دا یې وخوري. نمبر 8 کې راځي ګریټ هونریډ اویل. ملګرو، ګریټ هونریډ د اولو کې د ټولو نه غټ نسل دی. دا سایز کې نارمل او له نورو اولو نه ډیر غټ دی. د دې ټمپر ډیر وي او دا ډیر زر غوسه کیږي. د دې وزن صرف 1 کیلوګرام دی، خو ملګرو د دې پنجې ډیر طاقتوري دي. دا یو شکاري سپي غوندې شکار خپلو پنجو کې نیولی شي. دې اولو ډیر خلکو باندې حمله کړې ده او د دې له پنجو نه انسان سر او مخ ته ډیر نقصان رسیدلی شي. د ورځې ټایم کې دا پرنده خو چاته څه نه وایي، خو ملګرو د شپې ټایم کې دا ډیره خطرناک کوي او ټول شکارونه د شپې ټایم کې کوي. نو ملګرو، په دې ویډیو کې 9 نمبر کې راځي آسټریلین میګپای. ملګرو، آسټریلین میګپای یو درمیانه او توره مرغۍ ده چې د دې مرغۍ اولتو سیزن وي نو دا مستۍ کې راځي او انسانانو باندې حمله کوي. انټرنیټ کې میګپای ډیر ویډیو به تاسو ته ملاوي شي کم کې چې دا په انسان حمله کوي او هغه ریکارډ شوي دي. او دې پورې چې دا مرغۍ خپل منځ کې جنگ هم ډیر کوي. دا مرغۍ زیات تر سایکل چلولو باندې ډیرې حمله کوي. د دې اولتو سیزن کې آسټرالیا حکومت دا اعلان کوي چې هلمټ په سر کوي او د کور نه راوځي او بیا یې چترۍ یا ځان سره راواخلئ چې د دې حملې نه تاسو بچ شئ. یقینا دا هم ډیره خطرناکه مرغۍ ده. په دې ویډیو کې په 8 نمبر کې راځي کراون ایګل. ملګرو، کراون ایګل ته د اسمان چیتا هم ورته ویل کیږي. دا په ساوث افریقا کې ډیر ساتل کیږي. دا هم دنیا کې د ټولو نه خطرناک پرنده ورته ویل کیږي. د دې ایګل شکل نازړور انسان هیرولی هم شي. دا ځنګل ځناور له دې خطرناک پرندې نه بله هم کېدلی نشي. تاسو به یقین نه کوئ چې دا هر څه شکار کولی شي. زیاده د ځنګل جانور او د شادو شکار هم کولی شي. شکاریانو ته له دې جالې نه د ځناور سرونه هډوکي هم میلاو شوي دي چې دا بره نه مات شوي دي. مطلب دې نه دا پته لګي چې دا پنجو کې دومره طاقت دی چې انسان باندې حمله وکړي نو هغې سره هم کولی شي. دا ایګل کراوډ واقع ډیر خطرناک دی. نو ملګرو، دا 6 مې درته وښود، 5 به درته بیا په بله ویډیو کې درخوایم. نو هغې پورې موږ سره اوسئ. هغې دپاره تاسو چینل سبسکرایب کړئ، هغه ویډیو هم وګورئ، ډیره مزیداره ویډیو ده. په دې ویډیو کې فلحال دومره دي. که تاسو زموږ چینل نه وي سبسکرایب کړی نو دا چینل ضرور سبسکرایب کړئ. بیا در سره ملاویږم یو ښایسته ویډیو سره. هغې پورې الله حافظ.